تاسو ته ضرور سی دوستانو نن سبا زموږ د نوی نسل همدا مسئله وی چې هغه دا وی چې د واده پښپا د خځې سره څنګه کورواله کو او دې په دې غلط فهمي کی وی چې د خځې په مې ډیر زیات ټایمینګ وی او زما ټایمینګ خو ډیر زیات کم دی او په لومبې په باندې باز خځه څنګه خوشاله ما او د دې لپاره دای مختلف سوچونه کوي او دا سوچ کوي چې د واده پښپا باندې باز دا ګولې استعمالوم یا د خځې سره بادارنګ کورواله کوم نو دا خبره بالکل غلطی دی نن چې تاسو ته په دې ویډیو کې کومه طریقه خیم نو دا طریقه اسلامي طریقه ده او د ټایمینګ په باره کې هم درته مکمل معلومات درکوم دوستانو تاسو چې کله هم واده وکئ نو د واده پشپچې تاسو کمرې ته لاړ شئ د ټول نه اول خو تاسو د چردام وکئ او دوه رکاته صلات حاجت مو وکئ چې الله تعالی په تاسو باندې دا واده بختور کی او تاسو زندگی ډیر په آرام سره تیر شي د هغې نه پس تاسو خپلې ښځې سره کینئ که تاسو خپلې ښځې لاس تحفه روړی وي نو ښځې لا هغه تحفه ورکئ هغه موندرې هم کیدی شي هغه څه پیسې هم کیدی شي هغه ستاسو خوښه ده چې تاسو هغې لاس ګفټ ورکوئ چې کله ولا تاسو تحفه ورکئ د هغې نه پس تاسو خپلې ښځې سره کینئ بالکل مه ګبراویږئ ځکه چې د واده په شپه ډېر خلک دارنګې هم وي چې هغې ډېر زیات ګبروي او د هغې ټول وجود رپي نو په دې کې د یرې هیڅ خبره نشته داسې یو شپه نه ده چې تاسو ور سره بیا بله شپه نه تېروئ ستاسو ټول عمر دی نو دا یره بالکل د زړه نه وباسئ او د ښځې سره اوچت پکټ کینئ او ښځې سره ګپ شپ ولګوئ د ټولو نه اول خو ښځې ته د خپل ملګرو باره کې ووایئ د خپل روټین په باره کې ووایئ د خپل کاروبار په باره کې ورته ووایئ بیا د هغې نه د هغې د ملګرو باره کې د هغې د تعلیم باره کې او همدغرنګې تاسو د هغې سره ګپ ولګوئ چې په پخلي کې دلسه درځي نو همدغرنګې بس تاسو خبرې رو رو زیاتېږي د هغې نه بس به تاسو ورو ورو د مینې خبرې شروع کوئ او د مینو خبرو نه پس چې تاسو پوه شئ چې زموږ ښځه د کوروالي ته تیاره ده نو د هغې نه پس بیا تاسو په کمرې کې لایټ بند کوئ او د ښځې نه کپړې وباسئ خپلې کپړې هم وباسئ خو دا یاد وساتئ چې د واده په لومبۍ شپه باندې به تاسو څه تیل وغیره استعمالوئ ځکه چې دا ښځې باندې لږه سخته شپه وي کله چې تاسو لایټ بند کوئ نو د ټولو نه اول خو تاسو د ښځې شهوت زیات کوئ د ښځې د شهوت زیاتولو د ټولو نه غټ دوه مرکزونه دي چې هغه یو سینې دي او یو د ښځې د شرمګاه د پاسه چې کومه د بزر دانه ده تاسو د ښځې په شرمګاه باندې چې کومه د بزر دانه ده هغه خپل لاس سره اومږئ او هغه مالش کوئ کله چې تاسو پوه شئ چې ستاسو ښځه ډېره زیاته ګرمه شوه نو بیا د هغې په خوله باندې خوله کېدئ او د ښځې په شرمګاه کې خپل ذکر داخل کوئ او د هغې د شرمګاه پرده اوشلوئ خو دوستانو د ټایمنګ په باره کې زه تاسو ته دا ووایم چې ډېر خلک وایي چې زموږ ټایمنګ یو منټ دی یا دوه منټه دی نو دا بالکل صحیح خبره ده دا هر چا هم دومره ټایمنګ وي او ښځه هم په دومره ټایم کې خلاصیږي په څومره وخت کې چې نارینه خلاصیږي یو نانی مخزه دارنګ وي چې د هغې ټایمنګ لږ زیات وي نور ټولې ښځې هم دارنګ وي اوس به ډېر خلک دا سوچ کوي چې د سیکس په فلمونو کې د دې ټایمنګ ولې دومره زیات وي نو دا یاد وساتئ چې یا خدای ګولۍ استعمالوي او یا خدای دا په کلیپونو کې جوړی یعنی دای سو زل پدې کې انزال ترسي خو هغه تاسو ته خاینا بل دا خبره چې کم کسان د ټایمنګ د پاره کمی ګولې استعمالوي نو دا یاد وساتئ چې هغه ګولې په جسم کې د وینې جریان تیزی یعنی د وینې تکل تیزی نو کستا سو بلډ پریشر وی ستا سو دا مرض وی او کتا سو دا ګولې استعمال کا نو ستا سو د سر رګ هم شلې دی شي او تاسو ته نقصان هم ملاوي دی شي نو کله هم د ټایمنګ زیاتول د پاره ګولې مې استعمالوي زمون پدې چینل کې نوري ویډیوګان شته تاسو په هغه باندې خپل ټایمنګ لګ زیاتول شي او دا هم یاد وساتئ چې تاسو به د خپل خزي سره پړوم بش په باندې د دوه نزیات ځل کورواله نه کوي ځکه چې په هغه شپه باندې د ښځې شرمګاه پردش لیدلی وینو هغه ته تکلیف وي بیا ور سره تاسو په یوش پکې 15 ځل هم کورواله کولی شي بیا به تاسو له هم خوندر کوي او تاسو خزل به هم خونور کوي نو دوستانو دا واده مونږ نه نه ویډیو کې ویډیو خوښ شوی نو ویډیو لایک کوي او نور ملګرو سره هم شیر کوي چې هغه هم د دې معلوماتو نه خبر شي او په دې طریقه باندې د واده پشپا د ښځې سره کورواله وکي راتلونکي ویډیو پورې د الله پامان.